بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لمرة تاسو ته د ازادي مبارکي وایمه. اوس شعر نه مخکې یو څه بیتونه درته وایمه. د پیغلو شابه سی به راپسې وي، د پیغلو شابه سی به راپسې وي، د وطن بچی بچی به راپسې وي. خبره د حساب شه ته به ګورې، خبره د حساب شه ته به ګورې، زه به مخکې و دی به راپسې وي. دا ټول خلک بستانیش دا منمه، دا ټول خلک بستانیش دا منمه، خو بس دغه یو سړی به راپسې وي. اوس راځو شعر ته. زما زړه د ازادۍ په شمال خوري، زما زړه د ازادۍ په شمال خوري، لکه ګل چې د اوبو په سر سمسوري. د اسلام د بیرغ سوري لاندې ناست یم یونسیب، د اسلام د بیرغ سوري لاندې ناست یم، لکه خاص چې په جنت کې د چا کور وي. خوشبویي مې د خپل قوم په دماغ لګي، خوشبویي مې د خپل قوم په دماغ لګي، لکه ساس کې د پلیل چې په چا پور وي. لکه طفل چې خوشحال په غېږ د مور وي، لکه طفل چې خوشحال په غېږ د مور وي. د فقیر ملنګ جان دغومره بخت بس دی، چې آزاد ژوند چې آزاد وطن کې خور وي، چې آزاد ژوند دې آزاد وطن کې خور وي، چې آزاد ژوند دې آزاد وطن کې خور وي. خار به مې وایي چې پښتون یم پښتون یم، خار به مې وایي چې پښتون یم پښتون یم، خوښ ته پښتونخوا په میګتون یم پښتون یم. څوک دې چاته نه وایي ما ټوله دنیا پېژني، څوک دې چاته نه وایي ما ټوله دنیا پېژني، زه خپله عنوان یم مضمون یم پښتون یم. مړ به یم خو هر د زړه پر هر به مې خندا کوي، مړ به یم خو هر د زړه پر هر به مې خندا کوي، زه د وفا تخم یم ژمدون یم پښتون یم. دا چې زه همه دنیا خوړلې وخت په وخت یمه، دا چې زه همه دنیا خوړلې وخت په وخت یمه، خوږ یمه تر سکون یمه پښتون یمه. زه تاریخ د خپل ادراک او فلسفې لرم، زه تاریخ د خپل ادراک او فلسفې لرم، زه ګوره په دې هکله قارون یمه پښتون یمه. یو خوا تللی نه یم په دې خپل وطن کې ورک یمه، یو خوا تللی نه یم په دې خپل وطن کې ورک یمه، را به شم د خپل ځان پلټون یمه پښتون یمه. موږ سندرې نه وایو محبوب یې د پردو سترګو، موږ سندرې نه وایو محبوب یې د پردو سترګو، زه د پښتنو سترګو مجنون یمه پښتون یمه. وخته زه ته خیل وي په زړه د شاعر وکړه خو، وخته زه ته خیل وي په زړه د شاعر وکړه خو، زه پوه په مطلب د زړه چاودون یمه پښتون یمه، زه پوه په مطلب د زړه چاودون یمه پښتون یمه.